السلام علیکم، ویلکم ٹو زما کلی کوٹ لیگلان کی یوزر بیا خیر سره میه توستا مخاطب شو نن راغلی یو دی سٹیج پر فارنا دی برمنگم کی او زما کلی کوٹ لیگلان نه ډیر ټیم پاس پکې رول لو دغه شبیر د چرغله ونه هغه سره ټیم نو زکه چې په خیر ته خاله روتللو بیا یو بل دین ته کوم چې ملګری وغه بوتلو نن مو سه ټیم وستلو سوکه چې ګوره سوکه ورودین کی خوستر دی میا دی زما کلی کوټ لیگلان کوم هغه دی ویورز دی او بل دی میا ملګری دی کوم چې په کلی کې دی خوستر پرویش شو ماجد شو نور د سه ملګری دی چې هغه اوس میا کنه ډیر نو می ډیر دی خو که خلونو به لکه یوه چې مونږه ما دی ونهستا مونږه ما دی ونهستا ان شاء الله دا ویډیو به راستاره وي خیر سره میا به ته ټیم په ټیم یو نیم زی شه یو تاسو به خوشی خیر سره په دې مقام مو سه یونسته یونس به کې دا سلام وکي بیا تاسو ته يم چې سوکې کتون کې دی زما کلی کوټلی ګران بیا ټول ته دا سلامونه سوک چې بیمارونه علامه روغ جوړ کا او شبیرو پکې دوا سلامونه وکي او یونس پکې هغه وکي خیر سره به ټیم پټیم به پکې به خیر سره خبره ترې کو یونس ته مقابل کوم السلام علیکم ټول کتون کو دای زما کلی کوټ کلان پیج ویور ته همو طرف نه دوا سلام په دې موګه باندې مو سکندر راو دی خیر سره شبیر دسا بس نن به ګرځو شبیر دې ان شاء الله ټیم را وستل لري چې څوک دو ویډیو ګوري سپیشلی مجید شو پرویش شو یا زما کلی کوټ کلان سمو ویور دی نو ما نه شو غسل لگا دی جنا خو بس نو می ډیر دی ټولو ته دوا سلام نو بس ماشاءالله جی بس یو مو یو دو کسن دی یونس مو یو ترور زو دی یا رون دی رور دی بل سکندر دی پیجنې بس نن دو سر موټی مو وستو ویل چې دی تقریبا افتاد وی وش وی دی لکه لاګیا و موته چې کنه را ټیمو بس چې چکار ولګو نو بس نن پکې مو کار ولا تو سر به یو زلی بیا دو ویډیو به شیر کو ټولو کتون کو ته موږ دی طرف نه ډیر دی دوا سلامونه خو دی ویډیو پر سٹارٹ کی یو ریکویسٹ ټولو کتونکو ته دا کو چې مو یو مشر حاجی ملک سید بہادر محل ټټار خل کوټ لګلن اغالج بیمار شوه ده او زبه دا وې ما چې مو سره خو خپل چې زکلی کی او من مو سره لکه د ملګرو غوندې کې غاب شاپ وي علاکی مو یې د پلور پزې خو مو سره د سه لکه یو ماحول یو د سه اغای جوړ کړي و عادت غوندې کې چې مو به چې کله میلو شونو د ملګرو غوندې کې چالبو زپس خپل ډیر خپایم الله دې ورته روغه سټه ویر کی الله دې ورته ژوند ویر کی الله دې ورته صحت ویر کی دغه چې نورم سومره بیماران دي که پس پټولونو کی وی که په کورونو کی وی الله دې ټولو ته خپل خپل لکه مرز کامله شفا ویر کی نو خصوصي دواګونې ملک سید بودر کته محل ټټار خل کوټ لګلانې جنگیر بای او دې عمران دې والد محترم نو هغه ته پکې دواګونې ضروری کوي بس اوس دې ملګرو سره پکې چکار لګو دوی کزن دې بل مدو ملګره دې دومم بس دې چې رور دې وړي کې نو سپیشلی خپل ټیم ملګرو ته کلی کی چې سومرم دی یا تو سین مت سپیشل دا سلام او نور دا سلمت گل کا شو عامو یو دی په ویډیو کې انور دی شو ماجد دی شو پرویز دی شو دا ټول چې سومر دی حاجی سه بابی پورې مون دی زه کې چې سومر مشیرون کې نه ټول ته په جامه باندې ډیر ډیر دا سلامونه خو استا زید دا نوی ابودی دا کورونا دی یی کړي دلته کې جوړ شوی دی خکوایډ زیده ور سره نږدې دو پارک ده نو کورونه وګورې جی بس نن د سکندر او یونس سره به ګرځو نو بس نه پوهیږم چې دی به مو کوم کوم ځای کې ګرځي خو بس تاسو ته به په ویډیو کلیپ ذریعہ سپیشلی کدی خلکو ته لو کدی دو خلک هم ګوري چینل هر ځای کې چی وی کدی خلکو ته زکه زیام کنه چاغه خلک دو الهکی صرف انګلند نومه اوریدلی وی خلک دو الهکی خو هغه ته پاته نه وینه چې هغه وګوري او لوکلی خلکو ته خدای الهکی پاته دی ډیرو ته پاته نه وینه هغه ته لگا لوکلی دلتم خلکو ته پاته ولګي او بس برمنګم د سیزه د تکسین وطن دی چې کوم دې ته لوړ شي بعد ګرین ریپ پکې وینه ګوري او بعضی زینو پکې ډیر صفو سترا خوستا او بعضی زینو انفورچونیټلی چې کوم ځای کې دو مو یو زم چې کنه ایشین کمیونټی دا نو هغه ځای کې لغونډه کې دو صفوې خل دو خالق نه کوي نو ایئرپورټ ان برمنګم ډیر بیزی یو ار 2-3 منټه بعد جوز ټیک اف لینډینګ دا پکې کیږي او بس ویډیو ګوره جی انجوای کوي ها بس وړی کې ونه کې چکار دی پارک سایډ ته مو لګو مش مشین ټیم نه نمبر خالق پکې نشته دلته پارکونه اکثر ما مزدیګر ما شوم کې به خلک زیات وي بس سکندر روان کړی او ګوډی ته نوسته په کلیمو خو روان کړی و ویل چې دا ماجد ته دی یک دی سوزکی ډرایوینګ ماجد ته پاد او ګور علاقه شیخه دلته کې دا له ویډس چلی یاریس نوسته ورته ها
وای لکه شیخ ته پکې سي الګه مجیدا الله دې ته په خیر سره ولې چې تو وګرځو او ان شاء الله نن مو شبیر سره خیر سره زه ان شاء الله دو وګرځو کدل تر ورو نصیب خبره ده او دو ګوره وفتاب تاس افتاب چې دوبه تر ورو بس ته الله په کم یو کې دینه بده خوده په بیر نه راوړي ها نه کوي بيجي او پرويز ته سلامونه انور ته ټول ته مونږ وروان ان شاء الله کیو چم دی وټ کیو چم دی وټ ته وسو خیر سره بل ملګری بمر سره ملوی یو وکاس ان شاء الله به جوړ کوو خیر سره پخته نه یی دی دینو ان شاء الله اب عمر سی دی خیر سره مزا برمنګم نه ګوره یو سم دوه مدرې مریض د جمیر تیز لګیدل له باندې کې ګارم ده بیا هم لکه کړي په نسبت دلته کې دمه ګرمي نشته کړي کې ګرمي ډیره ده الله دې پکې خیر برونه وکړي دې بس میا خر سره رولو دې سټیج پر نارولو او سټم زو ټاون ترولو دا وړي کونه کې ټاون دی پرمینګم خالو خو بټول لیدلې وي واسې میا چکار وایو تاسو ته پکې سه وشه یو ویډیو کلیپ زارو سر ان شاء الله باندې پارکینګ ایریا دا دا مخامخ دی چې کنه ټاون ونې کې چکار به پکې ولګو بس ګورې چې ویډیو انجوای کوي ګرمي ده نو مزه دې آیس کریمونه راول وی انجوای وی پاتره ده یونس پس سب پس ګرځي یونس په جوړوسه سکندر رسرا دے گرزئی دے گرزئی مو او دو مریار قسم دا آر یو برینڈ والا گڑے دا مشہوری گڑے شبید دا اونچے خاطر کی سی ہو نا او اس تا 31 کوڑ دی لیڈیز والا پکشتا او وڑو مشمو دا دی پرشتا دا سپورٹس لو پرشتا دا اور دا ایو گاڑے پر 99 پاؤنڈ وے جی 100 پاؤنڈ فور څو سکندر ا بس موږ سره مې وړي کې ونه کې چکار راول غو چې دې و ټاون دا او خوان دی وکړو ان شاء الله دینه په خپل ځای ته کار چکار راغو ان شاء الله ریس را پېستا را دا او تاسو ته ویډیو کلیپ نه شو ځکه مې وړي کې وړي کې کلیپ پخړو کنه چې مخکې لیډیز دی لیډیز شبیر دی چې مې لا کټو کوونه نه پکلي کې کړي مله پدې کې کو نو داګه نه شاره چې بس وړي کې شورت کلیپ کوو کله تاسو ته بده ویډیو مې لانګ شو کوو تاسو به ګوره ان شاء الله ها
وینس کا سفر کیا ہے پتہ چھ چم دیو شاپنگ سنٹر نہ رون تو بھی دوست کو انشاءاللہ غارہ کلو وقاص تو بعد بیگ نہ بعد سکندر بوگور چکم نہ دے سکندر موٹر دے ہاں پاکستان کے ورتمو یا ویڈز یہ دل تور دے یاریس سکندرا کوم ایریا دا دو بوزی گرین دے شاہ جی بار بار جترا ون ہاں شاہ جی جترا ون او وہ کاسرا کڑو بار ودر بلار ودر انا اوز نہ دے تو بڑا ریک نہیں دے بختے کری ملگرہ رور وکاس بھائی دغه سره پکې ملاقات وشو وکاس څنګه صحیح ہے السلام علیکم شبیر وعلیکم السلام بس ایمیش طرف ته بیا ځل بیا ویلکم بالکل او بس ورشه جو مولی دے ټیلی فون کوم کړو او بالکل نو ورشه بس نن مو شبیر ایمیش را دے نو ورشه چل انجوای وکاو ګوره مخ بلا نه ګوره ویډیو خا بلا نه اورت ګوره ته اوس موجوده یا بس رول ول امروکتا وکاس جوین شو او خیر سره امروک کې بده سي لو کو زباره بو کیو دلته خیر سره چکار ورګو خیر سره به بلځه به انشاء الله چوس کوو به و ختم وی خیر سره خدای په کیسه خبر را ودی نه او روټه پر روم انشاء الله دلته کوو خیر سره را خپل ټیم په خوشاله تیرو خیر سره بلال ته به سي بلال ته به سلام کوم پښتنې کوم لا دې جان دی لري می ډیر شي اور دوسته او کرکټ او کیره سډې رہے اکړی کو ځای خبر کرکټ کې سډې رہی مندوري کړی ډیر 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 پیس بھائی تے سلام منا پیس بھائی تو بختے کی سنم دی ہاں وہ کا سے ہے کر بس رولیا بیاز دے زار جا یو چرون ان بھی سب چکر دے شبیرا الم رو کیو اونن دے دی میا ایڈیا سرا دا خو سکندر پسی وا خبر زکو ما سکندر مو کل نڈیر پہ جندو خالی مو سے دوسے پوت شو نو سکندر ہن کہ اونیسٹ کاس او پرمن بردور دیم چکن بل نشتا دے سکندر اور ددم ر میڈلی پدی نو نا نو سکندر مو ڈیری نشدو نہ بولی دو یو بسلا تور نہ دے لگا دا خبر پکے وا دا چا پر چڑو سا خبر ہے تری نا کہ نہیں کہیں مجید بورا کیسی الگ مجیدا ترو پرو زال دے بیا سلام مولا چ کوم ویڈیو دے زغورم غرا شبیر مو چ کوم کتلی مجید پکڑے تو پوسٹ پپیل نمبر مندی مجید دے مجید اللہ دی کی چرور اس دال تے کے پاس خبر ہے موجودہ گوشے دے موجودہ گوشے کی کا خبر ہے شبیر دا ویڈیو بھی نو مجید ذکر پکے کوم بھی لیکن خبر اے پکے کسونی بھی گڑی بولو چ دو غا دے مجید جو تو پو دو غا دے پرویز دے دو دے مطلب دے مجید دا دیر مس کی کا خبر ہے دیر مس کی نہ شبیر دا دیر مس کی کوم دے کہ اللہ دے گلی گل زور لرا می خو دې کرکټ وخت نه پیژنو می په خپل خپل پس په وځ شي ویو په وځ ورس تر شي ویو بالکل بس مو تر په نور کتون کې سوګه ګورې نو دا سلام خو شبیر دې زما کله علي روغله و سه کله روغله اپډیټ به تاسو راکوي او مور دا لون دی کوزه جامړه لون دی لوټ شم ابا سه موجودا د ملګرو سره په عالم روک کې وړم پارکینګ کې ودرو بس ګرځو دا ګر چا کار لګو فو ډیر په احتیاط سره ویلې شي دلته کې زیات تر اکثر لگا دی کنی خالق می لیڈیز بھی کوشش کو جی اگے بکی رونے کی بدائیں نو سکندر وکاس بھائی یونس تو سب کی ریکارڈنگ کو ویڈیو گورے بس ہاں تے تے میرا خالق دیر خوش ہوئی جی عالم روک پبی او کدی خالق دو ډیر شل لگا جی کنا تو کی غادي اغا مشهور اغا دی دے کی رے کنا سور دی ائی عزیز عزیز او دا مخ دے کرے کدی تے تی دے ډیر روتلی دا چوب گئے مجید دے ورو ائی عزیز دکان ہے یہ فیمس برمنگم کی رولو ہاں دو عزیز شکم دے
دلته کې هر قسم ته لیډیز سوټونه کپڑے وغیرہ دلته کې ملوي شي او سره بل دی ها بل هم دی او بس په دې مکه ده دا غره دا غره روته ګوره شپې ته ګورم ګورم شول مې ده دا دې خبره دي عالم راک کباب هاوس مړی موږ نه راو نه کوم راک دوس بد عزیز دکان ده بس دغه عزیز دغه دکان ده شروع ده غاله کوم بس ګرد په کې پدې حاله ګډول کی پای پای نه ده په چند حال دغه کورنر کې دغه نفیس بکری ولا ولې مټه ولا فیمس سلی خانہ کوٹلی کلان بختی کوٹلی خوردو ہاں میرے بھائی کو اللہ تعالی سے دے زندگی دے جس کو جانتے ہو اس کو بھی دعا سلام کرو یہ سلی بھائی ہے ہمارے ساتھ کام کرتا ہے یہاں سے لیکن بہت زبردست انسان ہے ٹھیک ہے اقرار خان ہے میرے خیال میں اقرار میرے نیکسٹ ڈور ہوتا ہے نا اقرار اچھا وہ دیکھ لینی اس کا چھوٹا میں ایک اس کا محب پنجابی ہے نور محمد اس کو سلام دے دینا سب کو سلام جو سننے والے سننے والے دیکھنے والے دیکھنے والے طارق عزیز خبر ہے جی سب کو دعا سلام بڑی مہربانی جزاک اللہ بڑی مہربانی سکندر آیا ہے بگے اگلی والا بروک کیو چائے والا ترولو مزا وال بچو بچو کو میاں شوربت شوک کو سلیم بھائی نے مصر یونس تے لگے شبیر گرمی دے او گرمی دے بھائی نور بس کار سره انجویمنت ور شو لوي چې لا ګورجو سو وکاز ربا سب ای وکاز سب مو خو زوښ تا دې هغه زه ته وسو هغه د سلیفون کې یو ټیم بوکو خیر او نو سې دغه ته به شو لوي نو سې دا کیمرا یې سره دا وګورو ټیک بریک ته ها ټیک بریک وړي کیمرا کې شورټ بنې کې ماشاالله جی بس مما سره په کې دغه ملاقات شو په دې عالم روک کې ماما دا وبگی یو 2 منټه ټیم ورګم چې دا و سلام پکې شیر کی خامو ما السلام علیکم سره څنګه شې جو خیر ده ماما رسیدلې او بس یو خبر چې میاش باز مو زمرا کو ته او بالکل او بس دې ملک د غلط دې چې په دغه طریقې باندې خلک ووسی او موږ دې کلی خلک او نور خلک غاې او ګډی څنګه او بس ته شوی چې رولې سره به خرګو په تاسو سره او درو سره او بس دا شوی چې رولې نه او لکه اس وہ خپل تو پتہ ولا نہیں دی مرسی سالات سے سنگ دے خپل میں سیباو چاہتا ہے بالکل بس انا تم کو کور دین امین انا چلو کو چلو نہیں سیتا بالکل سے یوں نہیں کو کور رہے ہیں کو دی پریس کی جو انا صحیح دی میں او نور بس ستا دے نہیں سو کو گوری او تو لوگ دے دے دوا سلام او مسر نثار بھائی دی رغلا تو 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 نہ بھی کور بالکل او مو تیری دا او نور بس ستا دے نہ پڑے تو نہیں لے سا غاوی نہیں میرا مہربانی جزاک اللہ بس خوش ہول شو جی تم ولی دی مما ڈیرا مہربانی بل زے تو سودی خیر اثر دی عالم روکنا سکندر دی روان کو بس دا سے مخ کی موضوع خبیزی زیادہ دا سکندر اپا کری کی خود د پابیو نه زیات خپل چې تلور نه یو دلته دغه په مورډوي ګرځي په کیسه یې ریډي په کې وښتا په کیسه په مورډوي خو موږ ته چې ته نه یې دلې داسې مې ورته دي شبیرا داسې مې ورته دي چې ګټې مې مخې وته کور نه زما مو ته په دغه ګرځې دي نه تا څنګه سره له هغه دلته منو مړه په موټر وې ده غره روان ده ام 6 ته بخي څنګه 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 صحیح ده ام 6 ما چې ته روان کړو نو بس ګوره ویډیو برمنګم څه څنګه صحیح ده مطلب 380 لوړو ها ਉਹਦੇ ਦਰੋੜੋ ਮਾਤੇ ਨੇ ਲਈ
پتہ دل تر سی وگا سا یہ لگا دل تا تو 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 نے ٹیمپر کو بنایا نہ نہ تا مین مرتی کر نہیں کٹے ہو جا دو دے نہیں لو بس کو کو مدد نو شے زمیر دے خبر ہو ورا زوا شیخ ګورا اوس خپل د نه هلمټ اچوي هیڅ سیفټی مون نه وي دلته کې پوره بګایلا هلمټ دا وکړم اوس به ونه ویني ښه اوس به ونه ویني لوړو زبردست دی کې دی مشمونو دی کوم چې لکه کسونو یغه پروګرام دی لکه چکورو زه دی پکنیک پوینت دی اوس میا رولو میا به اوس ګورو چې دلته سالا ته ټمپریچر سره ودی چې 42 ټمپریچر دی زبردست پو هغه 42 نه 52 دی خو موږ دی پورا صحیح دی ډیر زبردست سره دی شبیر دی واچنا بغیر لکه موکارو غلی دی ګوشي راوته دی او کنه پوینت بوک ان شاء الله زیرو سه چې مخ کې ویل شو او په ځای نه دا پارکینګ ایریا دا د چکر زه ته راوستیو پکنیک پوینت ته ګوډي خډیر زیات وی لوړ دی په پارکینګ کې خالګ راغله ده او بس ګورو جی چې څه صورت حال ده تاسو دا زوی ده ای پی ایم له لګای پی ایم دی غادي کراوین زون سره د خوانګ زون راوستلې دي دا دلته کې پروت دی بس اوس تاسو چټیو نه خاط ملي دي کمی سو لاس دي پنځره سه بزیا کې پروت دی خو زی شي په دې ځکه خپل مطلب سملی وروغه کې خور نه چلیا ته ورو دي کې بندوباز دي کنه او کور نه دي سم بیډروم او سر صحیح کیچن وغیرہ ټوالټ ایوریثینګ پکی وی کنه نو ګور مو شومور ته وګړه غوا سټي مسکټي ورچه ولې دي غوپی مو به وای هغه ورو ورو وځه بغا سعودي دا برنده ته دی پور ورګه خپل کمره پکی صحیح صحیح دې ډرس په تاسو دی نه نه کلیف لیک سې چې کلیف لیک او یې نه پرایویټ لین وګورو دا او بس فیملې دی او فیملې دی وړې راوستي دی او بس موسم ورته شته سې چې میر لګیدل دی بس دوه خل خو به د سې وی چې دی سین غوړې تا به دې لکه خوشحال وي مشومونم راوړي بس هغه د وړه خپل چیل اوټ کوي کنه خوشحال دي لگا موسم چې دلته کې دغسې میر وینو بیا دی خوشحال دي ډېر دل تر غلې وی
Thank you.
څنګه چاله لونګ ډرایو دی وکړو چکار مو لګاو خیر سره اوس رولو دای وټو هغه کانه کا وقفه ده وری شنواری وری کې وایو دی خره رویل شنواری شنواری په روان دی خره نو واشه چکار مو لګاو راوتی دی خیر سره اوس کانه کا وقفه ده کې چې وخرو بیا به سوی دی زنه دی خیر سره وپسی به کوو بیا agarró el shinwari rol que era esa shinwari ta o inshallah yunus ta bas order ver kolo o majeda us padesa do gum ir chale che yod mo kare sa pas u bo pas u bo pas u pokoro ke pas ی ګرز و شفیری چې کله کانه تا وای چې لیټر زون د ګوشه کې دی واه صحیح وبډې راځي او ولا مخه په خپل دې چې ډېری بده ماشوم دي سخوات نه بده یو بوتل لیټر یې وړو روټه سره دیو سه ولا دی مانا مانند سه به او دیو خدا لا دی نصیب کا آی فیورټ دی او دو در دیو بده وړلو وکاسه ته مجد تاسو ریسپانس ورګی نو مجد دا داس چې مجد د ودا سم ځون دی اخو دې ونو مو دغه بدغه کنه درې درس په پرو کو پرو کو کو ویسو کې دغه مونږ درې دله بس وی نه ما تړ تړ ډېر ورسته چې تاسو دې کنه تاسو چې سوي کرکټو کې لیدل دا ځای کنه بس ما وی نه دا چې کله رکه پوری غره نو به علي برمنګم کې وی نه بیا ته الله کې برمنګم کې دین شره وی نه چې روشي ها به بیرو کا خیر دې خیر دې روبي ودی الله دې رو ور ان شاء الله دې رو ور دې بچا خان نه روچت شي کنه او په برمنګم مين شي اول هو زم چې ته ورو رازګر خو بوله ته چمړه وستی زمړه خبرې دی د دې موکارو ودی چې دیم پکې راځي هغه یو ستا ماجی ته پکې سي نه وړي زم ماجی ته ماجی را ماجی نن به تو په دې سکندر لې پکې زه ته دوه ونی دي نو مز ګول ګول دی وګو په باندې خبر دا څوک چې دا ویډیو ګوره ګوره دا مو یاد هغه دی یونس ته سکندر دی وکاس بای دی دونن ریس پروګرام او بس اوس دی روټه ټیم دی او لکه دې آرډر ورکړنه موږ به ځ دریا بوله کمې سول دا دی چې آرډر کې ټیم لاګي نو تریا بوله چې غاب شاپ ولګو نو ماجید څنګه چې تاسو سپاتو د مو یاره یو ویډیو کې مس کوو وی یو دا وی نو دا خيري دا 2-3 منټه ټیم مو یې د غدي پورا چې سټیل مو یې مس کوو دا ټول ملګری مس کوي او دې غوړي چې کاش چې دا مو سره په دې محفل کې وي او بل خبر دره مو ته وی یو یو خبر راغله شو دې خو ټیم شبه راګنه اغه مې چې بابو سرټاپ نه راکوشو اپاروي چې ټولې خور سو پي اې تاسو سره پرابلم جوړ شو جګړه جوړه شو اې ته پرويز جوړ شو مې زه ټولې خور سم او دوی چې د چالش کې خپل دی وته دا منډل ته ټول راو دي بابو سرټاپ کې خو اکسیجن لیول کم شي ګره 14000 فوټ بلندې باندې ده او شوې نو هغه دې کې چې کوم دې زړه مریض وي کنه هغه تر سایا خستو کې به ډېر پرابلم وي ملي جاډیر په هایټ کې د وال ته کې ماينس کې ټمپریچر وی هغه ته به تکلیف وی بس موږ په بس باندې د دکان د وګړي څخه کولای کړي ډیر ګرځې دی او بابو سر ټاپ د چې نه دی نه نه بابو سر ټاپ بس هغه ته چې سي خو ډيري مزري دي ډیر ټیم لاګي او لګه پيوارس کې خو به ته اله ټریول وکي او نیکس ډے او نیکس ډے به بل لګه ګرځیدنه ته وبوسي بیا به روتلو کې واریز دی له کم درې ځسنه ده کم اس کم درې سالو رې دي چې لوړ شي خو ما دې اګه نس خو شې روډ روډ به کور ده مړه روډي به کور ده هغه دې کني خوستا زی ده او روډي به کور ده موږ نه بس سره پیوزه پوت ده دا موږ خوې شو موږ ګلګیت پاک چای نه دا بورډر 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 هغه کته یو شي کنه توچی نران کی وای کا تو کا غان کی وای چاله کا بابو سټاپ ته چې میا هو خطرو توج د شویر خو بلور شو نو لون دی و روډ وته لګ روډ نو وته لګ توسو سره په هغه ټیم کې پرویز ډو ورو ډې نه کولو او پرویز ډو نه نه مشت شو چون اغا اغا زی پد شو او بارال مولا بیا مو قادر کا او ان شاء الله چې بیا یو ویني مو یو خدای سره چې لکا ویډیو ګوري مو یو کړي وکاس بھائی دنیا خلکو غتري خوستای لوګي دی خدای له مزل ډیری لونګ غاده لګا سفر دی یغي بس ان شاء الله کا ژوند زندگی وی مړه نیکسټ ټایم بیا وګورم او بس څوک چې دا ویډیو ګوره موږ نه کپدی ویډیو کې د ملګرو نه غاب شپ کې سغلتی شي بیا غیره بوره بخانه وو
نو بس تاسو دې پوره دا ویډیو مو یو کوم یو خو خپل دغه چکار ولګو غاب شپ ولګو خو یی چې زای مو سره برخ تاسو م چکار او دا غاب شپ انجوای کی بس ویډیو ګوره جی بس کڑوئی رولا خار سا زبردستی کا بلاو دے کباب دے شیر کو کزن یونس خان د بل ملګری سکندر او وکاس بای دی بختینا بس ایتو سټولو ډیره ډیره مننه چې موږ دی پوره موږ غمر ټیمو وسو موږ مو وګرځولو چې کار مو کو دی روټې بندو بس اخیری کې وشو ډیره ډیره مهرباني وکاس بای اخیری کې سیل غوړي بس ایمو تر په شبیرا تو ډیره مهرباني چې به شه خپل ټیم راوې اسلو او بس روغ نه نو د دې پوره ډیر خوشاله خبره ده مہربانی بس شبیر دا چتو ٹیم رو کوئی ڈیڑھ امیر بونی وکاس بھائی سکندر بھائی دے دوڑ امیر بونی اتے او بس نن ڈیرا پتہ رے تو تیرا شو ابلی چھو طرف تو گرز او بس چ سوگ دو ویڈیو گوری یا من بکس مسٹیک چھ می غیر طرف تا گوز کے لک مزرا کو او بس تو تو دوسا ونس اگین تو سو ٹولو ڈیرا ڈیرا من نہ ہوئی کتن کم ڈیرا ڈیرا من نہ چھ دو ویڈیو کلپ مو گت انشاءاللہ کوشش بہ بیا کو بل نیکسٹ نئی کلپ سرا بیا زری جی تراغ پوری اجازت اخلو اللہ حافظ اللہ پامو